تاسو به خپل د ټیک ټاک ایډنټیټي څنګه ویریفای کوئ. په نن ویډیو کې به تاسو ته زه ښیم چې په 2025 کې به تاسو خپل د ټیک ټاک ایډنټیټي ویریفیکیشن څنګه کوئ او ټیکس کنفرم چې دی هغه به تاسو څنګه سبمټ کوئ. نن سبا خلکو ته ډیر زیات مشکلات راځي او په ټیک ټاک باندې چې کله د هغه 10,000 فالوور پوره شي چې هغه مونټایزیشن ته اپلای کوي نو هغه ته بیا لږ مشکلات دي. دغه ویډیو تاسو مکمل وګورئ، په دې باندې ځان پوه کړئ او دغه طریقې سره تاسو خپل ایډنټیټي ویریفای کړئ او ټیکس فارم چې دی هغه ویریفای کړئ. خو دې کې یو مسله دا راځي چې کله تاسو د پاکستان شناختی کارت باندې دا ایډنټیټي ویریفای کوئ بیا تاسو ته مختلف قسم مسلې مسایل راځي. نو خو به دا وي چې تاسو ځان لا یو د یو اس ای کوم شناختی کارت هغه په مارکیټ کې په 1500 روپۍ باندې ملاویږي، تاسو هغه ځان لا واخلئ او هغې نه تاسو بیا 10-15 اکاونټونه چې دي هغه ویریفای کولی شئ. اوس دغه ټیکس په تاسو څنګه سبمټ کوئ او دغه ایډنټیټي به څنګه ویریفای کوئ نو زه به تاسو لا د موبایل سکرین ته او پریکټیکل طریقه به درته ښیم. دا ویډیو چېرته ستاسو خوښه شله دا ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره لازمي شیر کړئ. ښه ملګرو دا سیټ اپ چې دی دې باندې به کلیک کړئ. دې باندې چې کله تاسو کلیک کړئ ټیکس انفارمیشن باندې به کلیک کړئ. ټیکس انفارمیشن باندې تاسو کله کلیک کړئ نو دلته به تاسو ته دوه اپشن راشي، تاسو به انډیویجوال باندې کلیک کړئ. بیا دا به تاسو یو فارم راشي، دا فارم چې دی دا به فل کړئ. صحیح ده، فرست نیم لاست نیم کله چې تاسو چانه شناختی کارت راغستی د هغې مکمل انفارمیشن چې دی هغه به دلته ورکړئ. دا تاسو ښکاري ما مکمل انفارمیشن پکې د یو اس ای ورکړه. کنټینیو باندې به زه کلیک کړم. کنټینیو باندې چې ما کله کلیک کړ نو دا به یو بل کوم فارم چې دی هغه به ما سره راشي. دا تاسو ګورئ زه ښکاري بل فارم ما سره راغی، نوم پکې راغی، هر څه پکې راغلی. دغه نوم چې دا به زه بیا لاندې بیا ورکړم. صحیح ده، په فرست نیم لاست نیم کې دې کې چې کله دا ما ورکړه بیا به زه کنټینیو باندې کلیک کړم. نو دا تاسو اوس ګورئ دا تاسو ښکاري زما W9 فارم چې دی هغه سبمټ شي. دا تاسو ښکاري ټیکس انفارمیشن کمپلیټډ.